مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبك خیر الخلق کلهم. نبوی سیرت سید الکونین والثقلین محمد. پدې خبرونه کې به تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات په تفصیل سره وړاندې شي. تعلیم الاسلام. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ورونو، سرنگچه در رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مبارك سيرت در دنيا په هر ژبه سره موجود وو او موجود دي، او هر عالم د دغه مبارک تاریخ څخه تر خپل وسه یو څه لیکلی دی. خو موږ پښتنو په پښتو ژبه سره داسې جامع کتاب نه درلودی چې په هغه کې دی د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ژوند حوادث او واقعات د تاریخ سره موافق او په پرله پسې ډول لیکل شوی وي. حال دا چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ژوند گلوی او د هغه صلی الله علیه و آله وسلم په ژوند خبرېدل زموږ دینی مسؤلیت دی، ځکه کله رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ژوند خبر نوسو متابعت یې څنګه وکړو، او که رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ونه پیژنو ایمان څنګه پرراو. خو د نن ورځې څخه تقریبا لس کاله د مخه ما د سیرت النبی صلی الله علیه و آله وسلم په نامه سره د ټیپ د فیتو په واسطه یو مضمون ثبت او نشر کړ. البته هغه وخت د ځواني آخري وختونه و، آواز او د خبرو کولو توان او طاقت یو اندازه د ځواني پر قسم و، او اوس می د دوهم وار د پاره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ژوند حالات د سپنجرتا او زعب په حالت کې د سرور کائنات ژوند په نامه سره ولیکل. غواړم چې هم یې د ټیپ په پیتو کې ثبت کم، او هم یې د کتاب په شکل سره ګران وطنوالو ته تقدیم کم. خدا وار نه هغه د ځواني آواز ته او نه د خبرو کولو توان او قدرت، مگر د هغه آواز او طاقت په عوض او بدله کې په دغه اوسنی لیکل سوي مضمون کې معلومات زیات سوي او ډیر سوي دي. په اول وار ثبتولو کې ما د خپل ځان و ناقص استعداد ته کتل، نو دا مې نه په خیال او نه تصور کې راګرځېده چې دغه نشر سوي سلسله دي دونه جهاني شهرت پیدا کړي او د خلقو به په دغه اندازه سره خوښ شي. حقیقتا زه نه پوهېدم چې دغه بیان زما د ناقص استعداد سره تعلق نه لري، بلکې دغه بیان د یو کامل انسان د ژوندانه بیان دی. دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ژوند بیان دی. څرنګه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و ټول مسلمانانو ته محترم او مکرم، مرغوب او محبوب دی، نو خود د هغه محبوب سیرت هم محبوب وګرځېدی، او د ګرانو مسلمان ورونو د طرفه تود هرکلی وسو. د اوریدونکو په زړو کې ځای ونیوي او باید وینیسي، ځکه الله جل جلاله خپل رسول ته ډیره عظیمه درجه
او لوړ مقام ورکړی دی، او د صلی الله علیه و الی وسلم محبت یې د مسلمانانو په زړه کې شخ کړی دی، او د رسول الله صلی الله علیه و الی وسلم متابعت یې د الله جل جلاله سره محبت بللی دی. الله عز وجل د سوره آل عمران په 10 نمبر آیات کې فرمایي: قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. يعني اي محمد صلى الله عليه واله وسلم ديت ووايا كچيري تاسد الله عز وجل سر محبت لري او محبت كوي نوزما متابعت وكي چ الله جل جلاله ب ستاس سر محبت وكي تاس بخوش ولري او تاس تبستاس گنهنا در وبخشي چ هم دغه الهي تنبيه او خبرتا یو د هغو سببو څخه وګرځیده چې مسلمانانو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ومحبت ته په خپل زړه کې په شوق سره ډیر پراخ ځای ورکړی دي، او مسلمانان په داسې لارو چارو پسې ګرځي چې د دوی او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په مابین کې محبت زیاتوي. د اسلام د شروع څخه تر اوسه پورې علمای کرام د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د سیرت او شوخیو په بیانولو کې په مسابقه کې دي، خو د هیڅ بشر په وسه نه ده پوره چې د هغه مکرم او مشرف ذات اخلاق او اوصاف لکه څرنګه چې شایي هغه سی بیان کړي. هغه ذات چې الله عز وجل د هغه په باره کې فرمایي: وانک لعلی خلق عظیم. یعنی اے محمد صلی الله علیه و آله وسلم بشک چته یې پر ډیرو لیو او عظیم خو یو، ستا افعال او اقوال، ستا اخلاق او معامله ټول عظیم او کریم دی. د ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله عنها څخه پشتنه وسوه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اخلاق او عادات څنګه و. دي رضي الله عنها وويل: كان خلقه القرآن. يعني ده عليه الصلاة والسلام خيونة أو أخلاق طول ده قرآن سر موافق أو متابق. سبحان الله، هر هغا سوك چه ده سوي هغا تر طول خلقه أو مخلوقاته فاضل أو كامل دي، أو ده دي حق دار دي چه طول مخلوقات محبت ورسر ولري. مگر زه أو زمانا قس علم، زما ناقص فهم، زما ناقص جبه، د دې څخه ډیر عاجز دي چې د سید الاولین والآخرین صلی الله علیه و آله وسلم ژوند او اخلاق، افعال او اقوال دي داسې بیان کړي لکه څنګه چې شایي. خو فقط زه د ځان د پاره دا سعادت او کامیابی بولم چې د دغه مبارک نور څخه دونه روشنایی حاصل کم چې د جهل په تاریکو کندو کې هلاک نسم. غواړم چې په ژوند کې د صلی الله علیه و آله وسلم د امت څخه يم، او په داسې حال کې مرسم چې بیا هم د ده علیه الصلاة والسلام د امت څخه يم، او الله عز وجل د صلی الله علیه و آله وسلم په شفاعت گناهونه را معاف کړي. نو ځکه بیا مې د دوهم وار دپاره د سیرت النبی صلی الله علیه و آله وسلم په لیکلو شروع وکړ، چې په دې وار کې مې ځینې تبصرې او نور ګټور معلومات هم پر زیات کړه، او هم د اول لیکنې ځینې روایتونه په قوي روایتو بدل کړه. په اول وار لیکنه کې زما اعتماد پر یوه منبع و، هو د موضوع د صحت او موجودیت د پاره مې د سیرت او تفسیر مختلف کتابونه ورسره کتل، خو د موضوع پر جزئیاتو مې ډیر تاکید نه کاوه. مگر څرنګه چې دا وار د ځینو مسلمانو وروڼو په خواهش او غوښتنه سره، غواړم چې دغه بحث او مضمون و خپلو پښتو ژبو مسلمانو وروڼو ته د کتاب پر قسم هم تقدیم کم، ځکه د تیف فتې ډیر ژر استهلاکیږي، شکیږي او رکیږي. مگر کتاب که څه هم ویل یا مطالعه کول یې د وخت د نیستوالي یا د نورو عذرو په سبب د فتوتر او ریدلو سخت او مشکل دی، خو د کتاب عمر زیات دی. نو په دغه امید غواړم چې د دغه لیکنې په سبب د دغه علمي خرمن د وژو ټولونکو څخه سم،
او دا هم د یادونی وړ ده چې د سیرت النبی صلی الله علیه و علیه وسلم په دا وار لیکنه کې مې تر هغه اول وار چې د فتو په واسطه نشر سوی وو ډیر زیاتوب کړی دی چې د مختلفو کتابو څخه مې ډیر علمي مضامین را نقل کړی دي او په د مخنی نشر سوی سیرت کې چې کم مضامین په اختصار سره لیکل سوی وو دا وار په صحیح شکل او تفصیل سره لیکل سوی دي او په کومو ځایو کې چې سهوه پیښه سوې وه هغه هم د بشری توان او قدرت پر اندازه اصلاح سوې ده. ورونو، د سهوې معنا دا نه ده چې هغه معلومات بالکل غلط وه، یا هغه هم یو روایت وو د اعتماد وړ او لائق دی، مګر څرنګه چې دا وار د دې بحث څخه د کتاب جوړولو اراده لرم نو مې ځان ډېر ستړی کړي، د جملو ترکیب مې تر خپله وسه اصلاح کړي، د واقعاتو تاریخ مې تر یوې اندازې روښانه کړي، ضعیف روایتونه مې په قوي روایتو بدل کړه، د مکرمو آیاتو ترجمې بیان سوې. هیله ده چې د ویونکو او اوریدونکو د خوښۍ سبب وګرځي. وما توفیقی الا بالله وهو السميع العلیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله موفق المؤمنین وناصر الموحدین ومرسل خير خلقه إلى العالمين، اصطفاه من خلقه ورزقه خير خصال، وأتم الصفات من الحكمة والشجاعة والمروءة وجامع الصفات القيادة في أمور الدين والدنيا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وقائد الغر الميامين، النبي الكريم الهادي الأمين الصادق المربي القائد، فأفضل الصلاة والسلام عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، ورون دغ سلسلة جد سرور كائنات جوان پنا مصر ياجيجي د محمد صلی الله علیه و آله و سلم د سیرت یعنی ژوند او اخلاق اقوال او اعمال په باره کې بیان کوي. دا سلسله د سید البشر خاتم الرسل صلی الله علیه و آله و سلم د عظیم او مبارک ژوند تاریخ بیانوي. د دې بیان څخه یوازې دا نه دی مقصد چې مسلمانان د خپل پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم په مبارک حیات خبر سي، بلکې په دې خبرتیا کې نور ډېری مهمې فائدې هم سته چې په ښکارا سره و چاته نه معلومیږي. محترم ورون، د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د سیرت د بیانولو لیکلو او ریدلو او زده کولو څخه یوازې دا غرض او مقصد نه دی چې د تاریخ فقصو خبر سو، یا دا چې عجیب او غریب قصې یا نادره معلومات بیان سي. نو ځکه موږ مسلمانانو ته دا نه شایي چې د سیرت اورېدل او زده کول د تاریخ پر قسم واورو یا ځان په خبر کو، او سیرت ته هم په داسې سترګه وکتل سي لکه د یو خلیفه ژوند یا د یو پاچا تاریخ یا د تیرې سیمې زمانې معلومات، بلکې د سیرت د بیانولو لیکلو او ریدلو از د کولو څخه مقصد او غرض دادی چې یو مسلمان د اسلام د حقیقت تصور وکي، هغه اسلام چې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د ژوند څخه مبادی او احکام قواعد او اساس راوتلی او استنباط سوی دي. زبدلته د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د سیرت د پوهیدلو او زده کولو یو څه فائدې په اختصار سره درته بیان کوم. اول، د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نبوي شخصیت پیژندل. که څوک د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د ژوند په هغه کیفیتو او حالاتو خبر سي چې پر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تیرېده، دا به یقین سي چ رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم یواز عبقری انا بغنو، چې د علیه الصلاۃ والسلام نبوغ دی په خپل قوم کې لوړ او دغه مقام ته ورساوه، بلکې تر نبوغ او عبقریت د مخه د الله جل جلاله رسول دی
چې الله عز وجل یې په وحي سره تائید او تاکید کاوه او الهي توفیق ورسره ملګری وو. نو موږ محمد صلی الله علیه و آله وسلم د رسول الله په صفت پیژنو. دوهم د سیرت د پوهیدلو دوهمه فائده دا ده چې انسان په خپل حضور کې د کامیاب ژوند د ټولو امورو دپاره بلکې د شرافت د ژوند دپاره یو اعلی مثال وویني چې د هغه صلی الله علیه و آله وسلم ژوند د خپل ځان دپاره قانون او تګلاره وګرځوي، په هغه پوری لاس ونیسي او په هغه پسې اقتدا وکړي. په دې کې هیڅ شک نشته که یو انسان هر څونه په یوه مسله اعلی پسې وګرځي، په یوه داسې رهنما او لارښوونکي پسې وګرځي چې د ژوند په ټولو چارو کې دې کامل او مسله اعلی وي، بے له شکه دغه پوروالی او کمال د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ژوند کې پیدا کولای شي، ځکه الله جل جلاله د ټوله بشریت لپاره قدوه او لارښوونکی بللی دی. الله عز وجل فرمایي: لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه. دریم د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د سیرت د خبرېدلو او د کولو په واسطه انسان د کتاب الله په مفاهیم او مقاصد فهیدلی شي، ځکه د قران مجید د ډیرو آیاتو ترجمه په هغه واقعات او حادثات سره معلومیږي کم چې دغه آیاتونه د هغه واقعو او حادثو په وخت او باره کې نازل شوی دي. نو تر څو چې وچاته د هغه واقعات او حالات معلوم نه وي، د قران مجید په معنا او مقصد نشي پوهیدلی، ځکه د قران کریم ډیر آیاتونه د یوې خاصې واقعې یا خاص بیان دپاره چې په هغه وخت پورې تعلق لري نازل شوی دي. نو ځکه ترجمه یې تر هغو نشي معلومېدلی چې د وخت د نزول او سبب د نزول یې معلوم نشي، او د آیاتو د نزول سببونه تر هغو نشي معلومېدلی تر څو چې د محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم ژوند او سیرت را معلوم نشي. څلرم د سیرت په معلوماتو سره مسلمان د اسلامي صحیح ثقافت او معرفت ډېر حساب ځای کولای شي. په دې کې هیڅ شک نشته چې د اسلام د مبادیو د پوهیدلو دپاره که دین دی که عقیده که احکام دی که اخلاق د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ژوند یو روشانه مجسد تصویر دی. پنځم د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په سیرت پوهیدل د یو اسلامي معلم او واعظ دپاره د تعلیم او تربیه په باره کې یو ژوندۍ نمونه او لارښوونه ده، ځکه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو فاضل معلم، صادق ناصح او مهربان مربی و د دعوت په مختلفو مرحلو کې د تعلیم او تربیه وړ او مناسبه طریقې استعمالولې. پر دې ټولو سربیره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ژوند کې د انسانیت ټول اړخونه که اجتماعي دي که فردي داخل او شامل دي. یو انسان په هر حالت کې که یو مستقل فرد وي یا د ټولنې یو فعال عضو وي، د پوره کامیابۍ لپاره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و متابعت ار او محتاج دي، ځکه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ژوند موږ ته د یو مستقیم یا پر لار برابر ځوان د سلوک او اخلاقو به مثال نمونه راشي چې د خپل قوم او ملګرو سره څونه امین او څونه صادق وو. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ژوند د یو واعظ په صفت یو به مثال نمونه دی چې خلق یې د الله جل جلاله ولارته په حکمت او موعظه حسنه سره وربلل، او خپل ټول طاقت یې د رسالت د رسولو په لار کې مصرفاوه. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ژوند د یو دولت د رئیس او حاکم د پاره شل افون کیدی چې په څونه هوشاری او حکمت سره کارونه مختبه ول. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ژوند د یو مثالی او حق پرست میړه د پاره لا شوون کیدی چې د خپل شتي سره باید څنګه ژوند او گزاره وکړي. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ژوند د یو پلار د پاره په عاطفه او مهرباني کې لارښوون کړي.
رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ده زوجات او اولاد او حقوق او واجبات کی دقیق عدل کاوه ده هر چا حق ده هغه ده حال سرسم او پراور کاوه ده رسول الله صلى الله عليه واله وسلم جون ده وحرب قومندان او صادق امیر ده فار لا شوون کیوی ده رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ژوند ده یو جامع مسلمان ده پاره هغه چې په خپل ژوند کې صحیح تقسیم اوقات او په معاملو کې عدل ولري لارښوون کوي چې څونه د خپل رب عبادت وکي او په عین وخت کې د خپل کورنۍ او ملګرو سره لطف او د ښه طبیعت خاوند وي. داسې نور ډیر مثالونه سته. که غواړي چې بختور او کامیاب ژوند ولري نو خامخا د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم په ژوند ځان خبر کړه، ځکه د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم په ژوند خبرېدل بل څه نه دي بل دغه انساني اخلاق ښکار کول چې دغه ټوله په هغه بی مثله نمونه او کامل بشر کې سره یو ځای شوی و او موږ یې خامخا و متابعت ته ضرورت لرو. که غواړي چې کامیاب او بختور ژوند ولري د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم متابعت کوه. اوس نو کیدلای سي چې دغه پاک تاریخ د محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم د پیدایش څخه را شروع کو، مگر ما دا بهتره ولیده چې تر دغه پاک میلاد د دمخه څخه را شروع سي، د پاره د دې چې دا را معلومه سي چې د دغه لارښوون کې نور تر راتک دمخه د عربو ژوند او تاریخ څنګه او څه ډول وو او بیا د وحی پر راتک سره څنګه سو. هغه تغیر چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د رسالت په واسطه یوازې په جزیرۃ العرب کې نه بلکې په ټول عالم کې راغلی دی لوی او مهم تغیر دی، خو انسان ته دا فرق تر هغه نس معلومېدلای تر څو دغه پاک سیرت معلومات ورته ونس. او شروع هم ډیره سخته ده، نه پوهیږم چې د کم ځای څخه را شروع کم، ځکه د مخه تر اسلام د عربو تاریخ ډیر اوږد او لوی تاریخ دی. خو ما بهتره ولیده چې د هغه ځای څخه شروع په وکم کم چې الله عز وجل خپل معزز پیغمبر ابراهیم علیه السلام امر کړی چې خپل شزه هاجر رضی الله عنها او د دې هغه کوچنی د تزوی اسماعیل علیه السلام بوزه او په مکه مکرمه کې پرېږده، چې دغه مکه بیله اوبو او بیله زراعته یو خالی دبرینه شله ده. او هغه وخت کعبه شریفه هم نه و جوړه سوې، ځکه کعبه شریفه بیا په ورسته کې ابراهیم علیه السلام جوړ کړ. نو دغه شیله چې نوم یې مکه یا بکه دی یو خالی شیله وه چې نه هلته انسانان وه او نه د انسانانو د ژوند کولو شرایط موجود وه. هلته نه اوبه وې، نه زراعت، نه کلی و، نه کور، فقط غرونه او ډبرې دي. نو د الله جل جلاله په امر ابراهیم علیه السلام د خپل شدی او کوچنی زوی سره د فلسطین څخه و مکه مکرمه ته راغلی، او هلته د بیت الله الحرام د مزکی سره خپل زوجه هاجر او خپل کوچنی زوی اسماعیل علیه السلام پر وچ دشت پریښول او دای رهیسو. هاجر رضی الله عنها په تعجب کیسه چې موږ څنګه دلته پریښدې، دلته خو نه اوبسته، نه خوراک، نه انسانان ست، نه زراعت، نه کلی ست، نه کور، او زما سره دغه کوچنی د دې هلک را سره ده. نو یې پسې ورژغ کړه، موږ څنګه دلته پریږدې؟ ابراهیم علیه السلام هیڅ شغ ونه کړي، دې بیا پوښتنه ځینې وکړه او دا علیه السلام ژغ نه کاوه، خو په آخر کې دې پوښتنه ځینې وکړه، آیا الله جل جلاله امر کړی یې چې موږ دلته پریږده؟ ابراهیم علیه السلام ویل هو. دلته نو هاجر علیه السلام د هغه واقعي مسلمان پر قسم چې اعتماد او توکل یې یوازې پر الله جل جلاله وي په پوره یقین سره وویل، الله مونه ضایع کوي، څرنګه چې دا د الله جل جلاله امر دی او الله عز وجل پر خپلو بندگانو رؤوف او رحیم دی. نو بې له شکایت او تشویشه کښېنستل او ابراهیم علیه السلام رهیسو. تاسو ته خو هغه مشهوره قصه در معلومه ده، کم وخت چې له هاجر علیه السلام سره هغه د دې موجود اوبه کوم چې ابراهیم علیه السلام ورپلی ایشوي خلاص شوه، نو دا د اوبه د پیدا کولو د پاره ولاړ شو چې یا به دلته اوبه پیدا کم او یا به یو څوک ووینم.
او خپل زوی د دغه اوسنی زمزم د څا د منطقې سره پریښاو، چې البته هغه وخت نه څاو نه اوبه. خدا د صفا و غونډۍ ته وختل او بیا د مروا غونډۍ ته ولاړ. دغه د اوبو په طلب کې او واره د صفا او مروا په مابین کې تګ او راتګ وکړي. ورونو، دغه د دې تګ او راتګ زموږ په دین کې د حج کوونکو او عمره کوونکو د پاره دینی شعار وګرځېدی، او دا د دغه مؤمن شذ یاد دی. اسلام و مؤمن شذ ته دغه اندازه شرف ورکړی دی چې د قیامت تر ورځې به نه هیریږي. بی بی هاجر علیه السلام په دغه تګ او راتګ مشغوله وه چې هلته جبریل علیه السلام د اسماعیل علیه السلام د پښو سره د الله عز وجل په امر دغه مځکه چې اوس هلته د زمزم څا دی په خپل وزر ووهل. مځکه وچاوده او اوبه ځینې راووتې. دا هغه د زمزم د ښکاره کېدو شروع او ابتدا ده. او دلته په دغه غرو کې د اول وار دپاره اوبه پیدا سوې. خدا واقعا هغه وخت پیښه سوه چې په دغه وخت کې هلته په یمن کې د اوبو یو ډیر لوی بند چې صد معارب ورته ویل کېده نړېدلی. او تاسو ته معلومه ده چې انسانان همیشه په هغه ځایو کې اوسیږي کوم چې هلته اوبه وي. او دغه صد معارب یا د اوبو بند په یمن کې ډیر لوی او عظیم بند و. او د دغه بند پر شاوخوا ډیر انسانان اوسېدل. او دغه انسانان هم ټول عرب وه، ځکه د عربو اصلي وطن او ځای یوازې او یوازې یمن دی. بې له هغه کوچي عربو څخه چې یوې خوا او بلې خوا ته بتله، نور ټول عرب یوازې په یمن کې وه، بل ځای نه اوسېده. نو ځکه د اصلي عربو اصلي وطن یوازې یمن دی. او بیا د هغه ځای څخه د دغه بند د نړېدو په سبب چې اوبه نیستې سوې، عربو یوې خوا او بلې خوا ته کوچ کړی دی. کم وخت چې صد معارب ونړېدی، عرب د رزق د طلب د پاره وپاشل سوه، او هرې قبیلې د ځان د اوسېدلو د پاره یو منطقه اختیار کړه. د مثال پر ډول د ثقیف قبیله و طائف ته ولاړه، او طائف یې د ځان وطن وګرځاوه. غساسینه د شام و شاوخوا ته ولاړه، او د مناظره قبیله د عراق و شاوخوا ته ورسېده. دغه رنګه ټول عرب د لوږې او د رزق د طلب په سبب د خپل اصلي وطن څخه چې یمن دی یوې خوا او بلې خوا ته وویشل سوه. اوس چې جبریل علیه السلام مځکه په وزر ووهل او د زمزم اوبه پیدا سوې، بی بی هاجر علیه السلام دالته اوسیږي. عادت داسې دی، چیرې چې اوبه وي هلته مرغان هم وي. د دغه اوبو په سبب مرغان پیدا کیږي او سره راټولیږي. نو د زمزم د اوبو په سبب په دغه منطقه کې مرغان هم په هوا ګرځېدل. په دغه وخت کې د عربو یوه قبیله چې د جرهم قبیله نومېده، د یمن څخه کوچ کړی دی او رهي دی، چې چیرې به اوبه پیدا کړي او هلته واوسیږي. دغه قبیله نزدې و دغه شیلې ته چې مکه نومېده تېرېده. ولیده چې په هوا مرغان ګرځي، ویل دا مرغان دلته د کومې خوا راغلي دي؟ دلته خو هیڅ وخت اوبه نه وي. نو یې نفر ولیږل چې ولاړ سئ شاوخوا وګوري، شاید دلته اوبه پیدا سوې وي. نفر چې ولاړه اوبه یې ولیدې، او د قبیلې و مشرانو ته یې خبر راوړي چې هو دلته اوبه سته. د قبیلې مشران اوبو ته ورغله، او هلته د اوبو سره هاجر او اسماعیل علیهم السلام ولیدل، چې فقط یوه ښځه او یو کوچنی هلک دی، نور هیڅوک نسته. څرنګه چې دا خلق د همت او مړانې خاوندان وه، نو یې د زمزم اوبه د هغې څخه په زور قبضه نه کړې، بلکې اجازه یې ځینې وغوښتل چې موږ به دلته واوسیږو. اوبه خو ستا دي، او موږ به تا ته د دغه اوبو په مقابل کې اجوره درکوو. د دې هم خوښه سو، او دوی ته یې د اوسېدلو اجازه ورکړه. د الله عز وجل قدرت ته وګوره، اوبه یې ورته پیدا کړې، او د نور رزق سبب هم پیدا سو، ځکه نور د معیشت شیان یې هغو پر ذمه واخیسته. اوس نو دغه د عربو قبیله چې جرهم نومېده په مکه مکرمه کې سکونت شروع کړي، او دا ځای یې د ځان دپاره وطن وګرځاوه، او د زمزم د اوبو دپاره یې یو حوض جوړ کړي. تر دغه وخته خو لا کعبه شریفه نه ده جوړه سوې،
او اسماعیل علیه السلام چې عرب ندی او عربی ژبه هم ندزده، ځکه ابراهیم علیه السلام دوی د فلسطین څخه دلته مکه مکرمه ته راوستلی وه، نو عربی ژبه دغه د جرهم د قبیلې څخه زده کړه. او کم وخت چې اسماعیل علیه السلام لوی شو، ښځه یې هم د دغه قبیلې څخه وغوښته، نو ځکه د اسماعیل علیه السلام اولادې ته عربي مستعرب ویل کیږي چې اصلا عرب نه وه او بیا عرب سوه. همدارنګه زموږ پاک پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم د اسماعیل علیه السلام د اولادې څخه دی. او بیا نو ابراهیم علیه السلام کله نا کله سموده ترمنځ دلته راتلی، د خپل زوی او خپل شذي بی بی هاجر علیه السلام خبر یې اخستی او بیرته به ولاړی، تر څو چې اسماعیل علیه السلام شپاړس کلو ته ورسېدی. نو د الله عز وجل د طرفه و ابراهیم علیه السلام ته د کعبه شریفې د جوړولو امر وسو چې ته او ستا زوی اسماعیل علیه السلام کعبه شریفه جوړ کړئ. او دوی هم کعبه شریفه جوړ کړه. خو کم وخت چې الله عز وجل و ابراهیم علیه السلام ته د کعبه شریفې د جوړولو امر کاوه، ورته وویل سو چې د آدم علیه السلام پر بنا یې جوړ کړه. الله عز وجل د سورة آل عمران په شپږ نوي نمبر آیات کې فرمایي: ان اول بیت وضع للناس للذي ببکه، یعنی خامخا هغه اول کور د الله جل جلاله چې د خلقو د پاره ایښول سوی دی هغه کور دی چې په بکه کې واقع ده. ورون اصلا کعبه شریفه د آدم یا شیس ابن آدم علیه السلام په زمانه کې جوړه سوی ده، او بیا د نوح علیه السلام په توپان کې ونړېده. څرنګه چې کعبه شریفه د الله جل جلاله اولنی کور دی، نو خود د خلقو د عبادت لپاره د الله عز وجل اول کور بلل کیږي. او کم وخت چې ابراهیم علیه السلام د کعبه شریفې اساس یا تاداو کیندی، واقعا یې په مځکه کې هغه د آدم علیه السلام اساس پیدا کړ او پر هغه اساس یې جوړ کړ، دا د کعبه شریفې د جوړولو ابتدا او شروع سو. خو د جوړولو په وخت کې چې ابراهیم علیه السلام دغه یو دیوال و اخر ته ورساوه او اوس دغه بل دیوال جوړوي، دلته خو کنج پیدا کیږي چې د دغه کنج څخه د بنا او جوړولو اصل او اساس نقشه او رجع اخیستل کیږي، او نور بنا د دغه کنج څخه سمه او صحیح جوړېدلای شي. نو ابراهیم علیه السلام غوښته چې په دغه کنج کې یو لو قوي او مناسب ډبره کشیږي. نو یې اسماعیل علیه السلام ولیږي چې ولار څه شاوخوا وګوره چې د دغه کنج د پاره یو مناسب ډبره پیدا کړي. اسماعیل علیه السلام لاړی او وګرځېدی، څو د دغه ځای د پاره یې وړ او مناسب ډبره نکړه پیدا. بیرته راغلی، ویلی ده چې د پلار سره یو ډیره مناسبه او هغه قسم ډبره چې دوی غوښته پرته ده. اسماعیل علیه السلام ویل: دا ډبره دې د کومه کړه؟ ابراهیم علیه السلام ویل: دا د الله عز وجل د طرفه راغله. ورونو، دغه ډبره هغه اجر اسود دی چې د جنت څخه راغلی دی، او د جنت ډبره ده چې د کعبه شریفې په بنا کې کار شوی ده. کعبه شریفه د دغه ډبرې څخه په صحیح بنا سره جوړه سوه، او ابراهیم علیه السلام چې به یو څه دیوال جوړ کړي نو به شاته ولاړ، او د یو څه لیرې فاصلې څخه به ورته کتل چې آیا دیوال سم دی کوږ خو نه دی، او دلته به ښه وخت ولاړ وو فکر به واهه. نو ځکه دغه ځای ته مقام ابراهیم ویل کیږي. الله عز وجل د سورة البقره په 125 نمبر آیات کې فرمایي: واتخذوا من مقام ابراهيم مصلى، يعني اي مؤمنانو د ابراهيم عليه السلام د دريدل زاي د المانزه طواف او دعاء زاي وګرځوي، چې دا زاي د کعبه شریفه د صحیح جوړولو د پاره د ابراهيم عليه السلام د فکر زاي دي. نو ځکه دغه مقام د کعبه شریفه څخه یو څه لري واقع دي، ځکه د لیرې څخه د دیوال برابري او کوژوالی معلومیږي. همدارنګه مقام ابراهیم و هغه ډبرې ته ویل کیږي چې د کعبه شریفې د جوړولو په وخت کې ابراهیم علیه السلام پر درېدی، او په دغه ډبره کې د ابراهیم علیه السلام د پښو نقشې او علامې هم سته، او دغه ډبره هم
د جنت څخه راوړل سوی ده. اوس چې کعبه شریفه جوړه سوه د ډبرو یوه خونه ده، نو خلق د عبادت دپاره ولې او څنګه ورته راسي؟ دلته بیا و ابراهیم علیه السلام ته الهي امر وسو چې خلق و بیت الله الحرام ته په حج کولو خبر کړه. الله عز وجل د سورة الحج په 19 نمبر آیات کې فرمایي: واذن في الناس ياتوك رجالا، یعنی په خلقو کې د حج د ادا کولو د پاره ژغ وکړه چې تا ته به د هر ځای څخه حاجان راسي. ابراهیم علیه السلام وویل: الهي، زه څنګه کولای سم چې ټول خلق خبر کم؟ زما آواز به و ټولو خلقو ته څنګه ورسیږي؟ د الله عز وجل د طرفه ورته وویل سوه: یا ابراهیم، پر تا ناره ده او پر ما یوه خلقو ته رسول دي، ته فقط غږ وکړه. دا چې و خلقو ته څنګه رسیږي دا زما کار دی، ته فقط په آواز کولو سره مامور یې. نو ابراهیم علیه السلام د عرفات وغره ته ولاړی او لوړ وغره ته وختی، په حج کولو سره یې نارې کړه چې ای خلقو، د بیت الله شریف حج پر تاسې فرض دی. نو د دې سبب عرفات د حج په شعائرو کې راغلی دی او د حج مهم رکن دی، ځکه عرفات د خلقو د حج کولو دپاره د اعلان او خبرتیا ځای دی. اوس نو د الله جل جلاله د امر سره مطابق ابراهیم علیه السلام په حج کولو سره اعلان وکړ، او الله عز وجل دا د آواز تر مشرقه او مغربه ورساوه. دا د الله عز وجل د طرفه څخه معجزه وه چې ټولو خلقو د ده آواز واورېدی. همدارنګه الله جل جلاله د ټولو انسانانو په زړو کې د کعبه شریفې حب او محبت، تعظیم او تکریم ورواچاوه. ورونو، د الله عز وجل کارونه داسې وي او داسې دي چې زموږ تر عقل لوړ وي. او بیا نو خلق د حج کولو دپاره د دنیا د اطرافو څخه، خاصتا د جزیرة العرب څخه، په ډلو ډلو همیشه ورته راتله حج او د الله عز وجل عبادت به کاوه. هر کال حج کې دی د کعبه شریفې تعظیم او احترام کې دی. دا د الله جل جلاله قدرت او معجزه ده. کنه د هیڅ انسان په واسه نه ده پوره چې د ډبرو و خونی ته دی دونه عزت او اعتبار ورکي. اوس نو کعبه شریفه معززه سوه او د ابراهیم علیه السلام دین نشر سو. توحید او د یوه الله عز وجل عبادت په خلقو کې شروع سو. ټول عرب د ابراهیم علیه السلام پر دین و، او د ټولو عقیده د وحدانیت و. یوازې او یوازې د الله جل جلاله عبادت کې دی. هیڅ کافر او مشرک نو موجود. خو عمر دی تیریږي، څه وخت او زمانه پر دغه حال تیر سوه، تر څو چې د خزاعه په قبیله کې د عمر ابن لحی په نامه سره یو نفر پیدا سو. ورونو، خزاعه د عربو یوه بله قبیله ده، او دغه عمر د دغه قبیلې رئیس او سردار. دغه عمر ابن لحی د جرهم د قبیلې سره چې پر مکه مکرمه امیران و جنگونه شروع کړل، غواړي چې د کعبې شریفې تولا او د مکې مکرمې امریت ځینې واخلي. او د دغه دوو قبیلو په مابین کې ډېر لوی جنگ پیښ سو، خو په آخر کې د جرهم قبیلې ماته وخوړه او د مکې مکرمې تولا او امریت د خزاعه د قبیلې لاسته ورغله. د دغه جنگو او ماتې په نتیجه کې د جرهم د قبیلې ډېر نفر د مکې مکرمې څخه ووتل او ځینې عدالت ته پاتې سو. په مکه مکرمه کې استوګنه کول، مګر کارونه او امریت ټول د خزاعه د قبیلې په لاس کې وه. خو کم وخت چې د جنگ په جریان کې د جرهم قبیله په خپله ماته پوسوه، نو یې غوښته چې د خزاعه قبیلې ته په مکه مکرمه کې مشکلات او تکالیف جوړ کړي او د دوی ژوند ورسخت کړي، او دا تکلیف د اوبو په سبب ورته پیدا کړي. ورونو، هو، د مکې مکرمې د شار عزت او عظمت، لویي او حرمت په کعبه شریفه سره دی، خو د خلقو ژوند یې د زمزم په اوبو سره و. که اوبه مې وي بیا هلته ژوند تریخ دی. نو د جرهم قبیلې د دغه مقصد دپاره د جنگ په وخت کې د زمزم څا پټ کړي.
او هغه په کعبه شریف کې پرته خزانه یې سره د هغه دوه دانو اوسیو چې د سرو زر څخه جوړ سیمه وي او په کعبه شریف کې پرته وي ټول و د غزه و ساته ور واچول او د تایه هیڅ نقشه او علامه نه پرېښول. کوم وخت چې د خزاعه قبیله د مکه مکرمه تصرف او امریت په لاس کې واخیستی د زمزم د اوبو یې هیڅ اثر نه کوي پیدا، نو مجبور اسوه اوبه بیا د مکه مکرمه د باندې څخه راوړلې. د خزاعه قبیله د مکه مکرمه امریت لاسته راوړي خو زمزم نه سور پات، ځکه هغه پټ او شخ کړه سو. تر هغه وخته ورک او پټ وو چې دوهم وار بیا زموږ د پاک پیغمبر محمد صلی الله علیه و آله وسلم نیکه عبدالمطلب وکیندی. ورونو دا د زمزم د څا د پټېدو کیسه وه چې پر مکه مکرمه د خزاعه د قبیلې د تسلط په سبب د جرهم د طرفه پټ، او پر مکه مکرمه د خزاعه د قبیلې تسلط تر درې سوه یا په بل روایت تر 500 کلو پورې دوام کړی دی. خو په شروع کې د خزاعه د قبیلې مشر او رئیس چې عمر ابن لحی نومېدی د مکه مکرمه حاکم مطلق وګرځېدی، او د ده د امر څخه هیچا سرکشي او نافرمانی نه کول. دغه عمر ډیر مالدار او سخي سړی و. د حاجانو خواړه یوازې ده د خپل مال ورکول، او د حاجانو د پاره اوبه هم یوازې ده په خپل مصرف برابرول. او دا هم تاسې ته معلومه ده چې د زمزم د پټېدو په سبب اوبه د مکه مکرمه د باندې او د لیرو ځایو څخه راوړل کېدې. خدا کارونه د پر خپل غاړه اخیستي وه، او دغه عمر ابن لحی دونه معتبره وو چې هر امر یې د خزاعه پر قبیلې او د مکه مکرمه پر اوسیدونکو او د مکه مکرمه حاجانو داسې قبلاوه لکه دینی او شرعي اوامر. هیچا د ده د امر نافرمانی نه کول. یو وخت د وختو دغه عمر ابن لحی و شام ته په سفر لاړی، او هلته د شام په حدودو کې یوه قبیله وه چې د عمالیق قبیله نومېده، او دا قبیله بت پرسته وه، د بوتانو عبادت یې کاوه. خو تر دغه وخت عربو نه بوتان پیژندل او نه د بوتانو عبادت کاوه، بلکې ټول موحدین او د حضرت ابراهیم علیه السلام پر دین وه. نو دغه عمر ابن لحی د عمالق د قبیلې څخه پوښتنه وکړه چې دا څه شي دي. هغو ورته وویل چې دا الهه او خدایان دي، کم وخت چې پر موږ لوږه او کاختي راسي ډوډۍ راکوي، او کم وخت چې یو قوم پر موږ حمله وکړي او جنگ را سره کوي دوی زموږ کومک کوي، بارانونه را باندې اوروي، او بالاخره الله ته مونږ نږدې کوي. عمر ابن لحی ډیر په تعجب کې سو، او دا خبرې یې پر دماغ برابرې ولګېدې. نو ویل ما ته هم یو بت راکړي، ښایي چې زموږ کومک هم وکړي، ځکه موږ په مکه مکرمه کې اوبو ته ډیر ضرورت لرو. دوی ویل ښه دي. نو یو ده ته یو بت ورکړي چې هبل نومېدی. دا هغه اول بت دی چې و جزیرة العرب ته داخل سو. عمر ابن لحی دغه بت و مکه مکرمه ته راوړي، او په کعبه شریفه کې یې کښېښاوه. خلق یې د دغه بت په عبادت امر کړ، خلقو یې هم دا امر ومانه. اوس نو عمر ابن لحی نوي اوامر صادروي چې هغه اوامر یې د توحید او د ابراهیم علیه السلام د دین څخه مخالف و، او بیا یې نور بوتان چې الهه او خدایان یې بلل و جزیرة العرب ته راوړل، او هر قبیله یې امر کړ چې د ځان د پاره به یو بت اختیاروي، او په کعبه شریفه کې به د هغه بت عبادت کوي. بیا یې بل امر صادر کړي، ویل تاسو خو په خپلو کورو او کلو کې هم عبادت کوي، خو دا نه ده جایزه چې د بل شی عبادت وکړي بیل د مکه مکرمه د بوتانو څخه د یو بت. نو پر هر چا دا لازمه ده چې د مکه مکرمه څخه یو ډبره ورسره واخلي، او هلته په خپل کور او کلي کې د هغې ډبرې عبادت وکړي. عربو هم دا امر ومان، او هر یو د مکه مکرمه څخه یو ډبره ورسره واخیسته، او هلته په خپل کور کې به و هغه ډبرې ته عبادت کاوه، حتی د هغه ډبرې عبادت به کاوه. چې دا نو په عربو کې د توحید پر ځای د بوتانو د عبادت شروع او ابتدا و. د عمر ابن لحی په امر سره بت پرستی شروع سو.
رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دغه عمرو بن لحي پبارک فرمای رأيت عمرو بن عامر بن لحي الخزاعي يجر قصبه في النار. يعني عمرو بن عامر بن لحي الخزاعي ولدي چخپل کلمه په اور کې کشوي دا ولي ځکه دی هغه څوک دی چې د عربو دین ته تغیر ورکړي. محترم ورونو، زموږ د بحث پاتې حسابه ان شاء الله تعالی پراتونکو کې واوري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تعليم الإسلام راديو.